بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه کولی شو چې په خپل موبایل کې یو پروفیشنل یو مسلکي سی وی ډیزاین کو. نن سبا وخت کې دور کې تاسو خیال وکړئ اکثر د کاغذ سی وی نه ختم شوي دي. اکثر کو تاسو یو وظیفې ته یو جاب ته اپلای کوئ نو په ایمیل کې به تاسو پی ډی اف سایز سی وی لګئ. نن سبا چې اکثر د وظیفو لپاره پکاريږي پی ډی اف سایز سی وی جوړیږي. نن به تاسو زده کړئ چې تاسو په خپل موبایل کې په 2 منټه کې د پی ډی اف سایز خسته سی وی څنګه ډیزاین کولای شئ. نن سبا تاسو مجبور نه یاستئ چې ښار ته لاړ شئ 200 روپۍ ورکړئ نو تیار ته سره په جیب کې موبایل شته په 2 منټه کې خپل سی وی ډیزاین کا او په ایمیل کې خپل وظیفې خپل منیجر ته اپلای کا ورته ویلېږه. او د ویډیو په آخر کې به درته ووایم چې دا په کم اپلیکیشن کې جوړیږي، دا اپلیکیشن د کوم ځای نه ډاونلوډ کیږي، دغه طریقه به درته د ویډیو په آخر کې وایم. ویډیو راسره طرفه یو ګورئ، راځئ زه ستاسو دپاره یو ښایسته سی وي ډیزاین کومه. دلته ما دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړی دی، تاسو ته د ویډیو په آخره کې د دې طریقه د دې ډاونلوډ ښایم. بدې به تاسو یو کلیک وکړئ. بدې چې تاسو یې کلیک وکړو داسې یو انټرفیس تاسو ته خلاصیږي. دغه جمعي نشان چې تاسو ګورئ به دغې به کلیک وکړئ. پروفایل نیم مطلب دی سی وي ته تاسو دی فایل ته تاسو کوم نوم ورکوئ. دلته دې ته به زه نوم ورکوم خان. اوکې نشان باندې به تاسو یو کلیک وکړئ. دغسې یو انټرفیس تا خلاصیږي. دلته چې ستا کوم ډیټیل ستا کوم معلومات دا به مکمل دا ټول ډک. راځئ ما سره اوسئ. زه به نیم کې ولیکم کریم صافی. ایمیل ایډرس ایمیل آی ډي خپل ایمیل ورکا. زه به ولیکم چې خان صافی @gmail.com. کانټیکټ نمبر خپل د موبایل نمبر ولیکه چې هر څه ستا د موبایل نمبر وي. ډیټ اف برث خپل د پیدایش تاریخ دی ولیکه چې کوم تاریخ ستا پاسپورت کې ستا په تذکیره کې په تفصیل سره هغه ولیک. موږ به ولیکو چې جولای 2000 کال به موږ ورکو. جنډر کې به کوم میل که سړی میل ورکا، کو چې ته زنانه یې نو بیا فیمیل ورکا. موږ ورکو میل به ورکو، میل واده شوی دی. پاسپورت ډیټایل پاسپورت کې چې د کوم اډرس کومه فتح ورکړي نو دلته په هغه ولیکه. کو تا هر څه ورکړي او موږ به ولیکو چې افغانستان ننګرهار. دلته به راشي خپل اډرس ته به راشي چې چېرته اوسیږي، چې هر څه خپل ډیټیل. اوس خو زه تاسو ته یو ډیزاین جوړوم، بیا تاسو خپله سی وي ډېره ښایسته ډیزاین کوئ. زه به ولیکم بیز اکمالاتي. سیټي چېرته اوسیږي، کوم ښار کې اوسیږي، آباد. سټیټ کوم ایالت کې اوسیږي، ایالت دې ولیکه. موږ به ولیکو د ننګرهار کې اوسیږو، ننګرهار. دلته ایریا کوډ یا زیپ کوډ کومه ناحیه کې اوسیږي، موږ به ولیکو په 4مه ناحیه کې. دلته به راشي خپله نیشنلټي به ولیکي. نیشنلټي چې هر ملک موږ به ولیکو افغان. دلته به راشي د افلوډ فوټو چې کړی دی به دې به یو کلیک وکړي او خپل تصویر به افلوډ کړي د ګیلري څخه. په دې تاسو یو کلیک وکړئ، دغلته ستا ګیلري راځي. فوټو باندې کلیک وکړه. دلته چې هر یو تصویر ته رالی په تصویر باندې دغسې یو کلیک وکړه. دغه موږ به لکه کرافټ کو دا عکس به د کرافټ باندې به داسې یو کلیک وکړي ته تصویر ستا افلوډ شو. دا اولنی چې کوم انټرفیس و، اولنی چې کومه ورقه وه دا ستا په ډیټیل سره ډکه شوه. دویم به داسې ګوته کش کې او دلته چې رالی کیریر ابجیکټیو خپل کیریر کوم هدف چې دی هغه به ولیکي. د کیریر ابجیکټیو دپاره یو ښایسته ډیزاین یو ښایسته لیکل به تاسو د کروم یا د ګوګل څخه راوالی. دلته کروم براوزر ته چې راشئ ما کیریر ابجیکټیو فار سی وي سرچ کړی دی. دغه دویم چې کوم دی دغه تاسو دلته فیسټ کوئ او هلته کافي کوئ. دلته ما کافي کړو او دلته به زه فیسټ کوم. دلته چې مې دا فیسټ کو بل ته به لاړ شئ. ایجوکیشن کوالیفیکیشن څومره تعلیم چې تا کړی هغه ولیکه. چې کومه ډیګري دې حاصله کړي زه به ولیکم
BBA دلته به راشئ چې کومې یونیورسټي نه فارغ یې موږ به ولیکو ننګرهار. دلته پرسنټیج لیکي او که ته خپله GPA لیکي نه دواړه موږ به GPA ولیکو. دلته GPA چې کوم موږ دا 3.15 ګریجویټ او که نه جاري ګریجویټ فارغ شوی یم. year of passing په کوم کال فارغ شوی 2015 دا به اوکې کې او دغسې به لاړ شي. ورک ایکسپیرینس کې به ولیکي چې کم ایکسپیرینس لري څه کارونه دې کړي. دلته به راشو. دلته ورک ایکسپیرینس کې چې تا کوم ارګنایزیشن ته کار کړی ارګنایزیشن کې د کار کړی موږ به ولیکو WHO. په ډیزیګنیشن کې به موږ ولیکو په کوم برخه کې د کار کړی دی فاینانس. آیا کرنټلی اوس دلته کار کوي که نه جاب یا وظیفه دې ورسره فریخیم ده. دلته به ولیکي د کوم کال نه تر کوم کاله پورې دې وظیفه کړله موږ به ولیکو د 2019 نه واله تر 2021 پورې. ریسپانسبیلیټي کار دې سو مسلک دې سو موږ به ولیکو فاینانس. دا به اوکې کې او داسې به لاړ شي. دلته د پروجیکټ راځي سکیل اینډ ادر راځي یوزر ډیفاین فیلډ ریفرنس چې دلته ته هر څه لیکي بیا په تفصیل سره هر څه دا ځان ته تاسو بیا ډک کړئ. دې ځای پورې معلومات بس دی. دلته دا زموږ کمپلیټ شوه دا CV. اوس په تاسو ووایي چې دا CV موږ خپله څنګه سیف کو څنګه PDF سایز کې موږ دا صف کو. دلته به راشئ دغه دوه ټیک مارک علامې چینی به دغې به تاسو یو کلیک وکړئ. دا تاسو وینئ ډېره یو پروفیشنل په ښایسته CV زموږ ډیزاین شوه بالکل مکمله شوه. دا زموږ د CV چې دی اولنۍ ورقه ده دا دویمه ورقه ده ښایسته ډیزاین شوې ده دا درېیمه ورقه ده دغسې پسې راځئ دا څلورمه ورقه ده دا پنځمه ورقه ده دا شپږمه ده. زموږ CV ډیره یوه ښایسته ډیزاین شوې ده پروفیشنل مسلکي CV به دې اپلیکیشن جوړیږي. دغه اپلیکیشن ځان ته ډاونلوډ کړئ. څنګه دا CV موږ د PDF سایز کې ځان ته سیف کو. دغه PDF نشان چې تاسو وینئ PDF چې لیکلي دغه به تاسو ووهئ دغه به PDF ته کنورټ شي. PDF ریډر پسې تاسو ووهئ نو CV مکمله PDF ته واختله. دا زموږ PDF سایز CV شوه. هر یو فایل هر ورقه به تاسو جدا جدا PDF کوئ. اوس په تاسو وایي چې دا اپلیکیشن دا خو ډېر زبردست اپلیکیشن دی. دا اپلیکیشن موږ د کوم ځای نه ډاونلوډ کو نه راځئ دغه د ډاونلوډ طریقه یې در وښیم. تاسو به لاړ شئ خپل پلی سټور ته. په پلی سټور کې به تاسو ولیکئ ریزومي PDF میکر لیکئ ریزومي PDF میکر. ریزومي PDF میکر تاسو سرچ کړئ. دلته په اپلیکیشن دلته راځي دغه ریزومي PDF میکر چې کوم رالی ما سره دلته انسټال دی زه به اوپن کړم. تاسو ته به انسټال راشي تاسو به انسټال کړئ. دا د نن ورځې زموږ ویډیو چې په دې کې تاسو په موبایل کې څنګه CV جوړیږي هغه طریقه مې زده کړه. کو زموږ ویډیو مو خوښه شوي وي چینل مو سبسکرایب کړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.